فرمایش باندې او دا سید خان ته ډالۍ کوم. غزل مطلب ده ستا په زړه کې چې همزه وې آشنا ده به څومره ښه وې، ستا په زړه کې چې همزه وې آشنا ده به څومره ښه وې، نه به غم نه به خفګان، نه به غم نه به خفګان و ګوله ځکه چرې ته وې. او دا ارزو دا مې ارمان دی، دا ارزو دا مې ارمان دی چې مې غېږه کې اوده وې او دوه مین چې سره وینم، دوه مین چې سره وینم وایم کاس چې زه اوته وې. او نیاز به ولې جړېدلو، نیاز به ولې جړېدلو که ستا غمونه نه وې. همزه وې آشنا ده به څومره ښه وې.